دا شبکر سبان خوال اسیدون کی یو لس کلن روبا دا تیر سلور کالو راسی پا یو دا سی رنز اخت شوی دا چه نه یوازی هغا دا سبق ویلو او دا خپل ملگرو نا دا لوبو سخا پاتی کلی دا بلکه خپل رون خویندی دا کور چت او دا هغوی دا خلی نوله هم شکا ولی دا ما پین کٹ کی رازلہ دا دا سی تانگی سی زن سی دا پاسم دو برد زلم دا غوالی چی زبا خپل پا خپل صورت رو آشم خپل موز او دستا یو لسکلن رو با دا یو مازور رو پا شمول دا دو رونو او شپگو خویندو پینزم خور دا او دروبا پلار غلام حیدر پا امروزا خواره مزدوره که دا خپل نخ بچو خیط پاللو توان نلری نو بلخوا دروبا دا ناروغه او دا هغی علاج دا هغا دا وست خبره نده او منگا سه قرض دار او که مزدوری و غیره آخوا دی خوا مند را مند ملا دیره و که قرضون و مرضون هم دیر زیاد پزان واره ولی خطا چه دیتا منگا ورسیدو چه دا کور نم پا که خلاشو کورم منگا خرس کو وست کرای پا کور که منگا پراتیو زمانگا دسی اوزاده چه زمانگا پا کور که دا رزق درک نلگیگی زمان ما شمان کلا پنهار او کلا سنگ او کلا سنگ رزق تناسی جی او نم دا داغی وست کیگی پا داقا جانگی که پراتی او کلا جار او کلا چه چوک چر تا خیر زکات پینزه یازر روپی را که داغی و لسریب پاتی او گولی راود نورم سه علاج نشتا دا لان غیرم نوری سن نشتا دا شبکر سبان خوال اسیدون کی دا خپل وس برابر دا غلام خیدر سر خمرست کوی ولی دا روبا علاج او دا هغی دا کور هغطول زورتون پورا کول دا هغوی لپارا ممکن خبره نده او دا غلام خیدر که لور دا او لکه دیر وقت نا بیمار دا تک شو هغی که لکه دوی خپل لکه چسون وز دسته و هغیم تولو که نور باقی دی ول خپل کور خرڅ ک نور گاوند کې چې لکه چا د وسه سونه سکیږي ټیک شو هغه امداد ور سره کوي ولکه دا شینه د دې لپاره نه کافی دی دا شبکر ول سکلن ربا هم لکه د نور ما شومانو سبق ویل او په خلاص د لوبي کول غواړي خو ناروغه او د کور به وسه هغه نن په کټ کړی دا باید چې حکومت او د خیر خیګړې اداري د دې به وسه کورنه مرسته وکړي احمد علی خان.